الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين نند صحابہ کرام کو سلسلہ کی دا ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تذکرہ کی زنانہ دا یودا سے صنف دے دے انسانانو جدی سرا تقریباً ہر دور کے ددی پپے جنگلوں کی غلطی شویدا قومون مختلف خلق و ددی سرا پر مختلف طریقوں بانے ددی دا حقوق نا اور ددی دا شخصیت نا استر کے پٹکڑی دی خپل دے بر شغیر پاک ہند تو گور زمون پدے وطن کے دا ہندوا میں اور رواج اور ستی رواج دے وہ سمجھتا 1985 کے اور بلکہ ردی 2000 نروس تم مات یاد دی پدے ہندوستان کے دا سے واقعات شوی دے اگر چہ قانون پاگے بانے پابندی لگے دلی سڑے بمڑ شو نخذ بے اور سرا جو اندے سے زلہ دیتا بے دا ستی رواج یہودیانو کے اسم دا یو فکر دے او دا دمون پدی مسلمانانو کی مراغلے دے تا سچراوال ہے جیوش انسیکلوپیڈیا چپائے کہ دے یہود و مذہبی معلومات داغے دائرۃ المعارف دے نو پائے کہ دا لکلی دے خزا ازلی بدبخت دا ازلی بدبخت دا او پا سڑو بانے جو سمر مصیبتون راغلی یا پا دنیا کی جو سمر مصیبتون راغلی دی نو دے ذمہ دار خزا دا دا دخل دا نحوست دا وجن را دا ازلی بدبخت دا ازلی سپیرا دا منحوس سپیرا تا وجن دا عرب پا زمانہ کی نبی علیہ السلام نمخ کی جسو دا خز و حالت و آخو تاس تا پتا دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویجی دا تاس و اسلام پا مونگ بانی زورا ورکڑے کنی تاس تا یاد ندی چی خبری بمنشوی کولی دا مونگ پا مخی ما دا لست دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نه لګه مو د مخکې سو په عالم مخکې په ټول یورپ کې صرف فرانس د ډیر لوی رد وقد نه بعد دا خبره سرکاری تور باندې په حکومت کې تسلیم کړي و چې خزه دا انسانانه دي حالانکه بحث دا روانو د فرانس په شاهي دربار کې چې آیا دا انسانان دي او کړه دي او پدې کې دا چې کوم روح دی نو دا انساني روح دی کدا دا سارو او دا زناور روح دی دا آخر ډېر اختلاف باوجود پدې باندې فیصله وشو چې دا دی خو انسانان دغه چې بیا بیا وی چې خبرې کوي ګرځي هم مخا کله کله مشوره هم ور کوي انسانان خو دی خو بهر حال د دې خپل سره حقوق او خپل سره رائے نشته زمونږ پرې پښتو کې دا خاون لفظ تاسو ته پته ده خاون خاون او خداون مالک ته وایي وایي دا پلانکی سړی دا پلانکی سړی څه بے خاون ده یعنی بے مالک ده نو دې خاون ته چې خاون وایي نو دام د ملکیت د دعوې د پاره ده دا خبره دام د ملکیت یو قسم دعوا ده حالانکه رسول الله صلی الله علیه وسلم او په حدیثو کې دا نه چې سړی د ښځې مالک ده دا خو یو معاشرتي ضرورت ده دا د دوو جوړو د یو بل سره ملاوی دل او بیا د نسل انسانی بقا دا خو انسانی ضرورت ده دې معنا دا نه چې خدا مملوک را او خاون مالک هغه په پښتو کې د خاون مطلب دی مالک د دې وجنا یو دوه درې خبرې په دې سلسله کې ذهن کې نول غواړي قران د دې خبرې په منځ کې هیڅ فرق نه دی کړی انسانیت حقوق اعمال د اعمال و ثواب د آخرت اجر او گٹا
په نیکو کې د نیکو بدلا په دې کې د سړی او د ښځې هیڅ فرق نشته. سړی نیکی کوي نو هغه ته چې څومره اجر ملاویږي دومره به ښځې ته ملاویږي. اخلاص پکی او شرایط پوره نو سړی ته به ډېر اجر ملاویږي او که نه پکی نو سړی ته به هم کم ملاویږي. او که سړی اخلاص پکی او شرایط پوره نو ښځې ته به هم پوره اجر ملاویږي او که نه بیا هغې ته به هم نه ملاویږي. قرآن وی ومن یعمل من الصالحات وهو مؤمن من ذكر وانثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا. سوق چې خامل کی نریو که خزای خو چې ایمان پکی فاولئك يدخلون الجنه جنت بن نوزی ولا يظلمون نقيرا او معمولهم دې ظلم او زیاته به پم نکی. البته اسلام یو بل خبره کوي چې هغه دادا چې د فرایزو میدان د دواړو جدا جدا او دا خبره نن سبا خلکو په دماغو کې ناراض. میدان کار د سړي جدا دی او میدان کار د ښځو جدا دی. دا ټیک ده جدا دی. یو ګاډي دوه پایې دي او دا یو پایې د بلې پایې په ځای کار نه کوي. موږ لکه ډېر افسوس راشي په هغه وخت کې ما ته یو خبره بار بار یادېږي او دې پرې درسونو کې کوم. زما یو دوست دی نو هغه وی زه چې ټریننګ له تلیم دا د سرکاري افسرانو ته تصریف رشر کورس بو نو هغه بیا راغی ما ته ویل چې یاره زما خو ذهن بدل شو. مې څنګه ذهن بدل شو وی چې بس یو مونږ ته یو ټرینر راغله او هغه یو لیست یو بورډ باندې یو لیست جوړ کړ. یو طرف ته ولیکل میل او بل طرف ته ولیکل فیمیل. نو میل څه کولی شي او فیمیل څه کولی شي تپوس بیا رانه کو. نو مېل ته به ولیکل مثلا کوکینګ کولی شي کهړی کولی شي ښځه کولی شي او دواړه کښې فرق شته. ښه پخلي چې دی نو هغه سړی م کولی شي او ښځه م کولی شي. لوښې وینځل جامې وینځل ډرایوینګ کول لیکل لوستل میډیکل انجینیرنګ ویل مطالعه کول کتاب کمې او داسې شی دی بې شمېره تپوسونه به رانه وکړي. دا مېل کولی شي هاں فیمیل کولی شي. وای زموږ ذهن داسې جوړ شو چې بس دا اخر دا سم دا فرق ولې دی چې سړی کوم کارونه کولی شي دا خدمې کولی شي نو دواړه کې فرق څه شو. نو ما ورته ویل چې که ستا په ځای زه وی نو ما به د دې ټول ګردان په ځای کې یو خبره کړې وی دا دومره لوی ګردان مه کوه. ما به صرف یوه خبره کړې وی تا به څه ویل. ما به دا ویلی چې ما به میل او فیمیل دوه خانې جوړې کړې وې او د فیمیل په خانه کې به مې لیکلی وی چې بچی پیدا کول او بیا به مې تپوس کړی وی چې وایي تاسو کې کوم سړی بچی پیدا کولی شي. بس دا یو تپوس پوره دی. وی سو سونار کی او ایک لوہار کی نچکل دا یو دا سے کار دے چی دا صرف سڑی زنانے کے ولی وشی او سڑی نشی کے ولی ادھے مانا دا دا چی دا یو کار کو ضروری دے نا نسل انسانی بقا کو ضروری دا نا انسانی نسل کو مخی نا تیرہ ول غواری دا خود دا خود ساتل غواری دا مخی پوری دا خود شتاب کے ول نلی پکا نو دا نسل انسانی چې دا د دې بقا په دې پورې منحصره ده چې دا یو کار داسې دی چې دا زنانه کولی شي او نارینه نشي کولی. او ته بیا زنانه هغه کارونو ته راواچوې چې کوم کارونه نارینه هم کولی شي. نو دې میدان کې کمی څه دی چې ته ویلې نو زنانه راولې هغه میدان کې خو کمی شته چې ته زنانه د هغه میدان نه دې میدان ته راولې نو هغه میدان کې کمی را پیدا کیږي. نو دلته خو کمی نشته. دلته خو داسې کارونه نشته دی چې سړی نشي کولی. داسې ټول میدانونه چې پای کې سړي کارونه کولی شي خو که ته زنانه د هغه میدان نه راوالې او د سړو میدان ته او د سړو کارونه ورته واله کړې نو د زنانه میدان به بیا خوشې پاتې کېږي. بیا به دا خالي پاتې کېږي. داسې کارونه به وي چې هغه بیا سړي نشي کولی. هغه کمی سړي نشي پوره کولی. بیا د هغې کمی پوره کولو دپاره د هغه میدان کې د کار د ورکولو دپاره ځان له صلاحیتونه په کار دي. ځان له اهلیت په کار دي. ځان له قابلیت په کار دي. هغه قابلیت د بل میدان دی. دو قسم سزونه دی په انسان کې. دا بحث بیا ډېر زیات اوږدېږي زه نور اوږدو منه. جدید ریسرچ هم اوس دا دی چې دماغ هم سوچ کوي خو زړه هم سوچ کوي. ما یو ځل له یو صاحب سره خبره وکړه. زما یو ملګری میډیکل سره تعلق دی ډېر پخوانی لس دولس پنځلس کاله مخکېنۍ خبره ده. ما ته وایي چې قرآن دا ویلي دي چې فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. دا سترګې د کافرانو نه ړندېږي هغه سترګې ړندېږي چې دننه په زړه کې دي. نو ما ته وایي ته به ما ته په زړه کې سترګې وښې. ما وایي دا ضروري چې څه دي هغه زه تا ته وښې. ډېر څیزونه داسې دي چې هغه شته خو زه تا ته نه شم ښودی. خو ما زه ستا نه تپوس کوم. قرآن دا وایي چې ایمان په دننه په زړه کې دی. ته ما ته دا ووایه چې ایمان په کوم ځای کې دی. وایي زه به درته زړه کلاو کړم
زړه سیوا د دینه چې دا د وینې پمپینګ کې دینه علاوه پرې کې شی نشته ته پکې ما ته وخایې بل ته اپریټ کوم کول جات اپریشن تھیټر ته ما سره لاړ ته ما ته وخایې بل زړه کې دننه دې کې ایمان کوم دې دې کې سترګې کوم دې ما وته یې دې معنا دار چې تاسو پته نشته ته دا وایې چې پکې نینې دا ما وایې چې نشته پکې دې کائنات کې د دنیا کې ډېر څه جوړ نشته او ته نه وینې ته دا ویلې چې دې نه وینم خو دا نشي ویلې چې نشته ستایلم نامکمل دې بہرحال چونکہ بہر ڈیر ضیا سن ما ہوتے ادارا تو اپنے دماغ کس دا ایمان رہتا ہوا ایمان پہ کم جائے کرے کفر پہ کم جائے کرے پری پھند کے رے پری لاش کو کرے پری پوجا کرے کب مذبو کے رے پکم جائے کرے تم آتا یو مسلمان سڑے تو ماں بمخ کے راپرے باسا او بل کافر راپرے باسا چتا تو یقینی معلوم جدا کافر جد دماغ ہم کھلاؤ کر جد دماغ ہم کھلاؤ کر دے مومن پہ دماغ کرا تھا ایمان اخایا جد کافر پہ دماغ کرا تھا کفر اخایا کہ پڑے مضبو کم کفر نہیں پڑے اڑکم نہیں پڑے پنو کم نہیں پڑے لاسو کم نہیں پجب کم نہیں پخلے پکم جائے کرے یو جائے کہ فراتو خواہ یو یو آرگن دادو یو یو عوضو دادو سیرا او ما تو پہلے کہ پہ یو جائے کرے دیو کہ راتا کفر خواہ پڑے بل کر راتا مسلمانی و خیدہ خودے شی ویدہ خونہ شمکو نمائے کم جائے رہے بیار دی دوار فرق سنگا شو دا یو مومن دے بل مسلمان دے او تر سر دے اختونا دے پند پوری ما تو پہ یو کہ نا ایمان خودے شو نا پہ راتا کفر خودے شو نا ایمان کفر شتا کہ نشتا دا سے اعتبار امور دی سے بڑے اوقات دی کنا حقیقت کشتا خبر ادا دا چے ددی علم نیمگڑے خو پدے اعتراف کول ور تزان بدی خیاری زما علم نیمگڑے دا اللہ تعالی علم پورا دے دا اللہ دا پیغمبر علم پے انسانانو کی پورا دے دا قران علم پورا دے اللہ وی دی استر دی جڑا کستر کشتا بیا خوا یو درے سبو کے علمخ کی مال چاہیے کتاب راوڑو امریکہ کے ڈاکٹر دے دیکھو پاکستان ہے زمین دا پاکستان پہ خلق کی ماشاء اللہ قابلیت اور اہلیت خود زیاد نو آغا تر مختلف دزڑ پر یہ خبر مانے ریسرچ کرے دے بے کتاب لکھے لے رہے اور دا ثابت کرے دا دیر و خلقو دا ریسرچ پر نتیجہ کی چی دیر و غیر مسلم و خلقو دا ویلی دی چی دلتا پر دے زڑک دنم یا ورکوڑے گن دے دماغ شتا زڑک دنم دماغ شتا او اگر زړه کې جدن نکم دماغ دی اگر د روحانیت په اړه کې سوچ کړي اگر جذبات احساسات محبت نفرت اگر د دې قسمه د روحانیت او د روح په اړه کې د ماورا د عقل او د دې شزونه نه ماورا د اخوا د مادیات او نه اخوا د دې شزونه په اړه کې دلته سوچ کړي دلته یو حافظه ده باقاعده دلته یو میموري ده دلته یو دماغ دی دماغ او د زړه د دماغ په منځ کې دا فرق چې دماغ د مادیات په اړه کې سوچ کوي او زړه چې دی هغه د روحانيات په اړه کې د جذباتو خبرې کوي کوم چې زونه د جذباتو سره تعلق ساتي دا خبره مې دی پورې د کله د ورته موضوع نه چیړم دا مې دی لپاره د کله چې الله تعالی چې د چا لپاره کوم میدان مقرر کړل دی هغه د هغه میدان متعلق اهلیت ورکړي ماشومان پیدا کول او ماشومان لیول او د ماشومان تربیت کول د دې لپاره د عقل په ځای باندې د جذباتو او د احساساتو او د مینې او د محبت او د چا په اړه کې فورا د جذباتي کېدو او د هغه د ضرورت پوره کولو هغه سره د مینې کولو اره چوتول او د هغه تم چار چاپیره تاویدل د دې خبره ضرورت ده دا ولې د خلق نن سبا پر یورپی دنیا کې هم دا ڈے کیئر سینٹر چې کومې پدې کې سړی ولی نه برتې کېږي کې خځه ولی برتې کېږي دا ما شومان ولا ساتي خلک ولا دا تاسو وګورئ پر خپل وطن کې تجزیه او کې بار ته اډو مزه پدې په خبر کې تجزیه او کې کم پرایمری سکول چې کوم دی نه لري ابتدا نه والا دا کې جی نه نیولې دا پرپ نه نیولې تر دا دریم سلورم کلاس پورې به تو صرف زنانه ټیچینګ کوي دا ولې اخر دا جواب د خلک راځي نه سړی ته ټیچینګ نشي کولای تو جو دا وے چھ میل دا کہ ولے شو فی میل دا نشی کہ ولے میں نو دا یو کار چھ بل کہ ولے شی بل کہ ولے شو دا ما تو وے دا دا ولے تا زنانہ برتی کڑی ٹولی اے وجہ دا دا جے ما شومان ولا تحفظ دا ما شومان ولا تربیت دا پارا چھ کم کم ترزیان طرز تربیت پکار دے دا گے ایلیجیبلٹی دا گے دا اہلیت او دا گے صلاحیت چھ دے اج بسنانہ او قسم رے نمبر بنا لینا او گنشتا نو کتے دا نسل انسانی تباہی نہ والے یقینا دا کار بزنانہ او تپری دے او زنانہ بده نور کارو نتا مستثناکے او کتنا زنانہ بانے دا بوجھ مورا چے جنہ دا کارم ستانہ بغیر نکی گی دے وہ یہ رجی پاسٹلو کی بے برکی کرو دا بکو ما یو زلی پا برطانیہ کے یو پاقے دے یو اگر دا سر بے مر بے ڈیری کی گی یو سر بے معلوم اس کا
هغه وایي چې کوم جوانان چې د ځوانۍ په عمر کې هغه دا جګړې مګړې کوي او دا ډاکې اچوي او دا فسادونه کوي او دا قرآني کوي څنګه نو دا خلک چې په دې کې 46% چې موږ ته سر وکړو نو دا هغه جوانانو چې کوم ته په مور او پلار په ابتدا کې د مور او پلار په سایه کې نه وي شوي بلکې دا په هاستلو کې د ماشومانو نه په هاستلو کې وي شوي کوم ماشومان چې د ابتدا نه د مور او پلار سره وي شي په هغه کې د رد عمل او د انتقام هغه جذبات چې هغه په دې کې کوي ځکه چې هغه سره مال بل ما بل ورو سره جګړه مو کینو مور او پلار یو ته په سر لاس کی دی بل ته شقار پور څخه خبر مو بره وکي پاسکل کې چې کوم ماشومان وشي کی ال تک یو ماشوم غلطي وکي نو هغه کې څه خپل څه اهلیت او څه شی وته خپل بدل غستې شو خلا کړینو بس هغه یو خپل ګوري بل خپل ګوري ټول پردي خلک دې زماده بدل غستو شو نشتا نو هغه په ځړ کې یو جذبات د انتقام یو جذبه را پیدا کیږي هغه جذبه روز وانی کی او تک بیا چې دغه موقع کله ملاو شي نو بیا دې هر څه نه بدل اخلي دا دار جنبه در اخر او اسی بطور لطیفه و بکیویم زمائی و محترم ده مشر ده دیر زیاد خمون سر نزدی پاک شویل از دور اسکالا نو دا غبر دی علماء و سر دا مولیان و سر دیر زیاد اوران نو ما با سر دیر زیاد کوشش کهو چه دیر دیر زیاد نزدی کم ماو چکر لبا میزان سر بوتو یو که ویلا بل دیلا کل کور ترا وسته چه پس کلی کل دا غزی تور غلی دیر دیر سر می نا خیر می دیو زر تپوس ما دې دار ته وایې چې ستاسو مليان ولې فخمي مليان سره به مخه ورانه او باسن او سو سو او هر وخت ویلا چې دا انتقام نه ډکه خبره کوله چې ما راځ ډیر راو غوړم ما ته ویدا چې له ذات ته ځله خبره وکړه مې څنګه وی زه یتیم ما زه یتیم ما او زمونږ د کلی جماعت امام چې کوم وي اغلب زه سبق دراتلم نو هغه نور چې کوم خلکو نو هغه به چونکه کله څه تحفره وړي کله هدیه راوړي کله څه شعر راوړي نو هغه خبره به په استاد دی باندې بده نه لګي دوه ما خو بسرا وړي نه شو بس ټول تاسې ما ته به نیت خراب وو تاسو په سبا شو خو تاسو بیا نه شي نيسته خو زه ما به نه مال کې دار علي شهر دا خلک خلک نه ما دا غنه علاوه چې بیا دومره لوي شو دا خبره یو شو کالو صدر پینځو کالو خبره بیا په تو سکول ته لاړې کالج ته لاړې یونیورسيټي ته لاړې بیا وکالت دی وکړو بیا دا دی وکړو په عملی ژوند کې نو دا نه بعد به شمیره به پس ما دې ما او کوم هغه یو خبره پرته ده تاسو ما به خبره ورسېږي ابتدا کې د دغه دماغ کې د مور او پلار د سایه د مور غیګه دغه د انسان کم تربیت کیږي او د کم اغه مثبت صلاحیتونه په دغه را پیدا کیږي دا په نور طریقو باندې نه کیږي که صدا دا خیالي چې زه بایره په ټیسټیوب باندې بچی پیدا کوم او دا به کوم په ډې کېر سنټر کې بیلوې کوم افلان به یو ډینګ به یو دا اغه بیا انسانان نه غاسي اسې څه کارټونان مونږ به دې څه ودا دا روبوټونه هم داسې دي چې انسانانو کنه کار کړي کار نه خدای روبوټونه هم دي نو بس دا یو روبوټ ځان لواله په زوی بیا سکے ځامن د پاره دا دومره کسی مسی دي شروع کړی دی او دا سپکه په بس یو د سلور لک روپیا باندې یو روبوټ کیږي به در کار نه کوي دروازه به ولاړ دی ته ته مان لګه بس مان دی وای بس بیا روبوټ خدای کنه به بچی شي کېږي نو فرایز په لحاظ سره د دواړو میدان نه جدا جدا دا اولاد تربیت لپاره چې کوم سيزونه پکار دي دا باقي پاتې شو دا خبره د زنانو په اړه کې بعض نور خبره چې اسلام پاره کې ولدا حق نه ور کړی د میراث حق ولکم ور کړی دی یادای ولکم ور کړی دا هغه ځان لري ژوند دي د اسلام خبره ته د بل چا په تله باندې مطلع اسلام خبره دا هغه د اسلام په تله باندې تر د اسلام خپل تله ده تا تله راغستل دی یورپ نه او تله پر اسلام خبره نه اسلام خپل تله لري بعض به وقفتوب دومره حته ورسیږي چې الله او د الله د رسول خبره په بل تل باندې تل نو دا په خپل تل ده نو تل په بل تل باندې تل دا مطلب به وقفتوب کار کوي الله الذي نزل الكتاب والميزان دا قران او دا سنت او دا وحي دا په خپل میزان ده نو میزان دې ته وایي چې په بل یو شی تل لګي چې ته میزان را لې او په تل را لې او په تل کې دې نو دا به وقفتوب کار کوي ته چا کړی چې تل سوتلی او بیا په داسې تل باندې تل چې هغه یا ته داسې سزونه په یو داسې تله باندې تلې چې هغه د هغې دپاره نه ده پیدا تاسو ترک پېژنئ په پښتو کې ورته څه وایي ترک تاسو پېژنئ کړو زمیندار خلک یې که نه ترک څه ته وایي ها جي راته ووایه ترک په پښتو کې څه ته وایي ګنی چې پېتلي بوس چې پېتلي پوهېږې په خبره باندې نو هغې ته ترک وایي ته اوس مال راواله چې زما ستا په منځ کې اختلاف دی چې هلکه دا سونه ده نو دا یو رتی ده او که نه ده نو زه هم یو رتی ده او ته یو رتی نه ده او ته ما د لاس نه ونیسې چې هلکه زه رتی یم چې یو رتی نه ده او زه یې بوزی مې او دا په ترک کې تلی دا یو رتی سونه نه ده دا په څه کې ږدې ته ماله
د بوشرو د غنو په ترک کې تمه لکه د جدار له پکې وته لنو دا ترک د تللو ده دا قال نکار والا دا د سونار دا زرګر سره د ځان له تمه د پای کې معمولی پوینټونه په کې راځي اوس هغه ډیجیټل تللی راوځي دي پای کې بالکل هغه یو پوینټ په کې معلومیږي معمولی مونږ هوا چې براشي نو یې راکه پنکه بند کړي ودا په هوا باندې مګر دی هغه توازن هغه شکل ا نظام به خرابېږي نو دا ار یو سیز د تللو د پاره ځان له معیار ځان له تللا نو کته د خبرې تلې نو د دې معاشیاتو د معاشرت د مسایلو د روحانیاتو د اخلاقیاتو د دې سیزونو د انسانیت د دې نظام د تللو د پاره الله تعالی نن له تللا د ستار ټماټو د پاره ځان له تللا جوړ کړی دا د بوسو د پاره ځان له تللا جوړ کړی دا او د دې معاملاتو د پاره ځان له تللا جوړ کړی نو د الله تعالی د الله تعالی د رسول خبره په دغه تل باندې تلې او تر تا جوړ کړی دا معیار دا غوښنه راغله د یورپ نه او بیا وې د الله او رسول خبره په برابر نه ده د دې داسې مثال یو سړی چې نه تاسو ته چې هغه په غسل خانه کې سړی بالکل کپړې وبا سي ولان بن دا کار ګناه دی وینې ګناه خو دا خو له کوم داسې لام بن دا غسل خانه ته درې کا اټه کې تل د غسل خانه اټه کې ته درې او به دا پلان کې موږ سم نه تاسو ته چې بالکل بربن لامل څنګه دی هغه چې بالکل ټیک دی دا ته ورګه دا وبو تا ولا او یې ما په غسل خانه کې دا ویل تا ته غسل خانه درې کړه او خبره دې بالکل کلا وډا کې راو وسنه ته راته وایې مې بازار کې دا ټیک دی ما دا شی ویلی نو کومه خبره ده کوم شي یا کو سباق د پاره ده هغه کی هغه خبره اخلا هغه نه بل ځای ته ما وړه هر ځای کې هر خبره په هر ځای کې نه د دې وجنه د شهادت قانون شهادت خبره د دې وجنه د میراث خبره او زه به یو ساده مثال وایم یو سړی دی دا یو نور دی یو وزوی او دواړه ځوانان د دمړ شو او د تسرا درې لک روپې فرص فزې نشته بل څو ایسو کوم نشته خو یو زوی یو نور دی نو دا درې لک روپې په څنګه تقسیم او میراث هم ویلې ده کنه اسانه مسله مې راته ویلې نو د ولا خبر الکسی او یو لاکھ روپے ولې چاش ابر دی جنیش سړی کومر مور خپل لري مړ دی خبره خاطر اوس بل اور دار یو ډواله بالغ دی ډواله بو وجو نه ډواله بس کوي واده بکې الګ به واده کوي کنه بکې چې الګ واده کوي نو موږ بدا وایو چې کم از کم مہر بدی ته ملای د به مہر ورکې 100 روپے یو لاکھ روپے مہر به ورکې او دا باقی یو لاکھ روپے به په ولی مبانی او په تغرا تاګه په ده ها هو په دې قسم مسو باندې وشي بدد چې واده وشي دوله کر په وسره او دوله لته روپیا څه شو ختم شي خبره ختم شي بل ور دغه خور واده ده جده د خور واده ده به لري خپل خور نه جهیز هم کوي څه خو ولې څه کډ به سره رسول الله صلی الله علیه وسلم پرم ملته وی چې حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها ودا ولر نه یو دو چکه او صادر او بستر او مشکیزه ده خو ول ورکړي کنه نو ده به ده ول ورکړي جده ول ورکیو هغه جنیله به خپل خاون یو لاکھ روپے مہر ورکیو دا یو لاکھ روپے خدای خپل پرتی جه هو سره دی هغه پکې نشته په واده کې خپل خلک خپل پیسې خو نه لګي ډوډۍ سړی ور کوي کالی ول خاون کوي ها جامې جوړې ول خاون پور کوي یا ول پلار پور کوي نو دې سره یو لاکھ روپے پرتی دی یو لاکھ روپے دې له خاون مہر ورکو چې دوړ ودو نه وسو نو دا لک سره څونه پیسې پاتې یو سر په دوه لاکھ روپو کې پلار په میراث کې یو روپے مو سره نشته او د جنیز سره سونه پاتې دواله کر په وسره د دینه بعد بکیږي سو بیا به د الک چې بار د ورځ بدرې تیری کې د خپلوان لا ډوډۍ موړه ختم شي نو خزه به وته وي چې شابه کنه اوس راوړه ټماټر او پیاز او پروژه کې ګوپې سم لګرانی دا پیاز ټماټر سم لګرانی د 500 روپو په سبزی د ستا کفې په خېږي نو بیا په روډه کې په 200 روپې نه پخېږي نو بیا به ور شراوړه نو سړی به مزدوري کوي نو راوړي باوا خزه چې خورې چې واده شوی دا هغه نا به خپل خاون ته وي چې ورشه راوړه کنه دوه لکه روپیه ورسره پرتی دی او خاون ته وي ورشه راوړه دا ما ته وایي چې دا به خیر در زیاتې وشو ته دې ته وګورې چې دا یو طرف داسې دی خو دې ته نه وګورې چې اسلام د دې وبما انفقوا من اموالهم دا معاشي مداره اسلام په سړو باندې ورچی په سړو باندې نه ورچی اوس چې خزه لا درا پیدا نه وي نو زه په خپل داسې کوم نو دا غي بیا نورم سایډ افیکټس دی خو پاره اوس خبر نه کوم ما خو صرف د زنانه او د حواله باندې اوسو خبرې تاسو ته کولې چې لکه دا موضوع صرف ذهن کې را تازه شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي د حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها خلق دا نوم خدیجه وي دا خدیجه نه ده دا د خدیجه خاص ور دی د دال زیر دی او دا آیا پکې معروف آیا د خدیجه د دې مشهور نوم طاهره مو دا ډیره پاک دامنه او ډیره عفیفه او ډیره صالحه زنانه په مکه په زمانه کې د دې د پلار نوم خویلد او د نیکونو مې اسد او د مور نوم فاطمه وا
دا دا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نا پینزل لسکالا مخ کے پیدا شوی دا گویا کہ پینزل لسکالا پا عمر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا مشرف دا دے دو خاوندان وفات شوی دے دا یو نم ابو حالو او دا بل نم عتیق او دا دا دوار خاوندان نا دے مخ کے دری بچی یو دا دے بچے دے ابو حالا نا حارس ہم دا مسلمان شوی دے و بیا صحابی ملے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو جوانو نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا قبیلی عام طریقہ دا وجہ تجارت بے کرو ابو طالب ہوتا ہے اوزل ہوئی نبی علیہ السلام کم چیر دا خدیجہ چکم دا نو دا دیر زیادا نیک و صالح زنان دا او دا خلق اللہ مال پا تجارت بانے ورکی نو تم دا مال و آخلا نو دا دی خبر و پتہ حضرت خدیجی تاو لگی دا او حضرت خدیجی دا اولی دلیو جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوبا جی طول معاشرہ کے صادق و امین بانے مشہور دے دے امانت دار دے نو اغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تاوی چې زما دا مال ته یو صدا ځل شام ته او زه به تاله ډېره زیاته ګټه درکړم. بیا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مال شام ته یوړو د قافلې دپاره قافلې سره نو چې واپس راغی نو د عام ګټې په نسبت باندې نور کلا چې به د دې مال څومره ګټه کوله نو د هغې دوه چنده ګټه هغې زیاته کړې وه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم ډېر خوشحاله غلی اوکې مزدوري له ټولو نه زیاته ورکړه د نورو خلکو له دې څومره ورکوله او فوراً بیا د دې ور سره یو غلام تلو دغه میسره نو میسره د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها غلام هغه مور سره لګلو او غلام چې بیا واپس راغی او د حضرت خدیجه ته د محمد صلی الله علیه وسلم د شرافت او د دیانت او دغه د احترام او دغه د سړیتوب او دغه د دې کوم هغه قشی او توګه دغه د حسن اخلاق نو حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها په خپل باندې پیغام راولېګو نبی صلی الله علیه وسلم ته چې تاسو سره وعده کول غواړم. ګورې تاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم پنځشت کاله د عمر دی او د دې عمر په دغه وخت کې څلوېښت کاله دی چې کله دا د واده پیغام رالیږي نو د څلوېښتو کالو د زنانه سره د پنځشتو کالو سړی واده کولو ته تیارېدل ډېر ګران کار او بیا هغه زنانه چې د هغې د مخکې نه درې بچي دي او دوه خاوندانې وي نو دا لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته تیار شو. د هغې وجه دا وه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د هغه انداز کې د خلکو په دې ذهن کې دا کمې کمی خبری گرزی را گرزی یا یورپیان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې کم اعتراضات کوي جدا بشمیره زنانه او بشمیره وو او ته او نه ولس ودونه چې نبی صلی الله علیه وسلم کړی و د دې څه مطلب نو دا د دې خبرې جواب ما درا کړی د پنځشتو کالو په عمر کې یو سړی د څلوېښتو کالو د زنانه سره واده څنګه کوي اخر او چې څوک ورته دا ژوندی وه نو نبی صلی الله علیه وسلم د پنځوستو کالو شو نو دا پنځوستو کالو د عمر پورې نبی صلی الله علیه وسلم د دې یو بوډۍ د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها سره تیر کړ. څو ورځې دا ژوند دی نبی صلی الله علیه وسلم واده نه دی کړی. نو دا پنځوستو کالو د عمر پورې یو سړی صرف یوې بوډۍ سره عمر تیروي او په هغه باندې سړی دا الزام لګي نعوذ بالله چې د تصوراتو کې دا خبره وي او ډېرې ښځې پکار دي او دا پکار دي او ځوانانې پکار دي دا قسمه اعتراضات په نبی صلی الله علیه وسلم باندې کول خالصه په عقل باندې لاړې توکل دي نو خالص د عقل سره جنګ کول دي او سړیتوب نه بالکل سړیتوب سړی نه کړه کړی نه نو هغه پورې سړی دا خبرې نشي کولی. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دې سره چې واده وکړو بیا نبی صلی الله علیه وسلم چې کله پیغمبر شو ټولو نه اول حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها په دې باندې ایمان راوړل د دې نکاح ابو طالب تړلې ده او د دې نبی صلی الله علیه وسلم چې څومره اولاد دې سوا د ابراهیم نه ابراهیم چې مدینه منوره کې پیدا شوی او د حضرت ماریا رضی الله تعالی عنها نه چې دا د مصر نه راغلی وه د دې نه علاوه د نبی علیه الصلوۃ والسلام باقي څومره اولاد دی نو هغه د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نه دی. سیرت ابن هشام یو لفظ لیکلی دی زما ډېر زیات خوښ شوی دی ابل تاسو ته ما د هغې په باره کې یو خبر هم کړې وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما څلور وزیران دي. سیرت ابن هشام کې ذ وی جو وکانت له وزیر صدق یشکو الیها خدیجه رضی الله تعالی عنها نبی علیہ الصلوۃ والسلام رشتنی وزیر وا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام بتول گیلی حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها تکولی تول گیلی و دې تکولی تاریخ بتا سلستی او بل ولے کہ رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت د مکه معظمه د خلقو نتان شو او ډیر زیات په تکلیف کې شنو اچا ته به دې خبره تذکرہ نه کولا شوا د دې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ته وی او خدیجه رضی الله تعالی عنها با رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډیر زیات تسلی ورکولا ډیر زیات امید به ورکولا او ډیر زیات خوږی خبر به نبی صلی الله علیه وسلم ته وګړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه غم بس پک شو. غیر خبره ده چې پیغمبر پیغمبر دی خو انسان
او بحیثیت انسان سړی په دنیا کې خپخیږي څنګه وګه کیږي څنګه تګه کیږي څنګه ستړی کیږي مدا چې ډېر ډېر خبرو باندې خپخیږي هم مدخبغان د اظهار د پاره او د هغه د شعر کولو د پاره څو داسې پکار دي چې هغه د زړه سونکی د دې وجه حضرت خدیجه رضی الله عنها نبی صلی الله علیه وسلم سره ته په دې وجه ډېر زیات نږدې وا چې په هر معاملې کې نبی صلی الله علیه وسلم ډېر زیات تبه تسلی کړی دا او نبی صلی الله علیه وسلم ډېر زیات حوصله ورکړی دا د دې وجه نه چې کله په لسم کال باندې دا وفات شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره دا د غم کال عام الحزن د غم کال ورته وایي چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې غم راغی ابو طالب هم وفات شو او دا په یو کال باندې مخکې دا وفات شو نو دا د نبی صلی الله علیه وسلم د پاره ډېر زیات د غم کال او بیا نبی صلی الله علیه وسلم مدا ډېر زیات خپه خپه او مزمحل مزمحل بو ځکه چې خزه ډېر زیات وي دا څنګه چې خزه کمه وي او یاره ډېر زیات وي شوزه تاسو ته بعد روایت دا سوي چې تاسو به حیران شي آی که بعض نکات سما مقصود دي چې کوم خبره مې وښو کړم دا بیا دوباره کوم نو هغه نکات د پاره غزنانه خو بیا کم نه وي نو تر اخره پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها سره کوم تعلق او هغه تعلق د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یې نه و حالانکه کې بیا د نور زنانو ذکر را دي خاص کر حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها حضرت ماریا رضی الله تعالی عنها د خایسته او د ځوانه په لحاظ باندې هو پاره کې چانه څه کمه نه و حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ما په اچا باندې دومره زیاته په غم کې نه ملکه دا ماریا چراله وړه ډیره زیاته دا غي په وجه په غم کې موږ چې هغه الله تعالی چې کوم خایست ور کړو موږ څه کمه خو نه و نبی صلی الله علیه وسلم لپاره خو دې باوجود دا خبره وي چې د حسن او د خایست خبره وي نو بیا به نبی اسلام حضرت خدیجه نه یادولې بار بار په تر اخره پورې د دې باوجود چې نبی صلی الله علیه وسلم په حرم کې نورې بي بیان راغلې دي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په هر موقع باندې حضرت خدیجه یا حضرت خدیجه یا او هغه روایت استاد په مخ کې وایم چې کوم روایت نه بتا ته پته ولې اول نه روایت هم مشهور روایت ده او هغه سرسری زه کوي مې دونه وخت نشته چې هغه په تفصیل وایي ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې اول ما بولي ابي رسول الله صلی الله علیه وسلم من الوحي اروي صالحه د وحي ابتداء د خيسته او کوګونو نشي او مزدار کوګونو بو فكان لا يرى رؤيا الا جاءت مثل خلق الصبح نبي عليه السلام بخوبنا تشولي دل مداوي تعبير بدا سرا لك سبا چر اخيجي ثم حبب اليه الخلاء يا نبي عليه السلام بلك دار على جزان لك ناستل غوال جزان لك ناستل دري جزان التفصيلات ده حديث خلي رو تو ده او ده ريو يو جمله ما ندير جات تفصيلات کي ده جزان لك ناستل مطلب سله ولي دسدي پر لك دا خبر راجي وكان يخلو بغار هراء خلق دا وی جی نبی علیہ السلام سره پیسې نه وی جی حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها راغله او مالدار شونه پکار دي بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دغه مکه معظمه کې ناس وی او دغه ډیر مال او دولت نه مزه غشتي وی نو بیا حب به الیه الخلا بیا د ځان سره شتوان او به علی او هغه د بغار هرا کې بالکل په غار کې په غار کې دنه په یو خوشی ځای کې یواز ځان لکینی دا ولې پیسو لپاره ما په خپل ماته یاد دی ولې جمال غړې کې یو کس او الله تعالی دیو بخښي په وخت بالکل په اول کې یا په دویم کې موږ زموږ تر رشتہ داران لای خواله تلې مو نو جمعه کې ماجګر ټیمو نو یو صاحب اوس هم د پیج نن بچین پیج نن بار حال نه مینال نو هغه خپل یو کس ته خبره کوي او فلان کې د پیسو محسوس خبره راغله نو بیا خو نه پوهېدم ډېر وړو کې یو مخ فلای یو ټکې نه یاد ما ته اوس هم یاد وایي چې پیسې دونه ښه شېره چې د پنځشتو کالو ځوان د خدیجې رضی الله عنها سره سره چې واده کړی خو د پیسو لپاره یې کړی کنه بل پکې شته خو پیسې وي کنه نعوذ بالله من ذلک دا یو مسلمان په جمعه کې ماته راځي په جمعه کې دا خبره کوله ما ځیګر نه مانځو نه پوښتنه کونټه و سره او سپینګیرې پیسو لپاره چې پیسو لپاره کړی ونه بیا نبی صلی الله علیه وسلم چې دې سره واده وکړو مال او دولت راغی نبی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زړه دې په خښته پالن کې دلته ودشي او د دنیا جهان مزه او پیسې او خوراکونه او مزه او دا کې دلته نو دې په ځای باندې ځان سره شتوان والی او بو والی او ته لوګي او تم دې لري روجي نشي او ته پغار کې کیږي د دې جواب بیا پکا او وخت خو یو کال د اول او د دین کلاس ماشوم به چاله جواب وو او د زما په مخ کې وې زه پوي او دا مسلمان ځان ته وای د مونږ راځي نو دا خبره یخلو بغال حرا فیتحنس عبادت بیکو وهو التعبد عبادت بیدا کو چې سوچ بیکو دا خلق گمراهانه څنګه بچ کړي قبل ان ينزع الى اهله ويتزود لذلك بیا چې بیا تو خط مشو بیا براغه بیا بیا دا ورسته حتى جاءه الحق وهو في غار حرا غار حرا کې هو حق راغه فجاءه الملك فرشترى يعني ملائک راغه
جبريل عليه السلام فقال اقرا وي واي الولا غيغي كي زان سردا سراوني فقال ما انا بقارئ بزف الاسكن كي نيما فاخذني فغطني نبي عليه السلام يراويني ولا موزان سر فريغي كي را جخرم حتى بلغ من الجهد دون زور رباني وكش ما بيك نور زور يوكن خب بيك وكتب العلامات ثم ارسلني بي ابري خودم فقال اقرا وي واي قلت ما انا بقارئ ما بي الاسكن كي نيما فاخذني فغطني الثانيه بي ابري كراوني ولا موراجخت كرم حتى بلغ من الجهد ثم ارسلني فقال بيبي اقرا باسم ربك الذي خلق دول اغفل رب فنمشي على تخليق كره دي في ذاك ولي كل خلق الانسان من علق تقريد وخنا انسان دول كره اقرا وربك الاكرم دول استا رب بير كرامت والا دي الذي علم بالقلم اذا قلم بزريع عام انسان تعليم ورك علم الانسان ما لم يعلم انسان تيار سوخو دي شدي بنفيد فرجب رسول الله صلى الله عليه وسلم يذهب يرجف فؤاده نبي عليه الصلاه والسلام تراه غبراو او زکا گبراو چې ویډیر غټه ذمہ داری را باندې را رم تا چې ماوی حضرت خدیجه به ورته سری ورته ولا حضرت خدیجه قال را قد حلال خدیجه بنت خویلد خدیجه قال را فقال زملوني زملوني وی کمبل را باندې را واچو کمبل را باندې را واچو سړی چې سملی نو خزه ته وی کمبل را باندې را واچو نو خزه له پکاره چې کمبل پر را واچو دا دې نو وی چې ولې لاس دې مات چې سلام دې باندې پدان را واچو کمبل پدان را واچو دا دلته دا داسې تلل نه چندخان تلل به پکې نه راشي چې ټول دا ما دا دې مداري دا او دا نه دا ما ته چې مداري وخوا یو ان ګور خط لیکل دی یاره دې ما ته چې مداري وخا یو ما دې پاتې یو لست مال جوړ کړي چې به څه موضوع د لستو خبرې نه وي وجعل بينكم موده و رحمه دا د مینې او د رحمت او د دوستۍ او د یو بل سره د همدردۍ سره تعلق په بنیاد باندې د کور نظام چلیږي دا د لستو په نظام نه چلیږي د قانون په ضابطه نه چلیږي دا زملوني فزملوه وكمبل به ورواچ او حتا ذهب عنه الروع كي غير ختم شفقار لخديجه واخبرها الخبر طول خبره وطوق لقد خشيت على نفسي زهو بزان ويري ما قبل طول الدنيا مقابله را پراله فقالت خديجه غي وتوي كلا داس مقم يري ما والله لا يخزيك الله فالله من قسمي الله بتا نش بيركاي نبدي بريدي انك لا تصل الرحم تاخذ خلق سر رشتي پالي وتحمل الكل خلق بوجنا ولي وتكسب المعدومه ده بيوشو ده فار غتكه وتقر الضيف ده من الملول من المسيا وركي وتعين على نوائب الحق فحق كده خلق مرجرتيا وحق مصيبتونك وحق تكليفونك كده خلق مرجرتيا كه خزف على شان ده خلق خاون ليوال هنا من يغدا ادروجنا قصبه تاسو ادروجنا وتذكر ما جي باوا من الوتل ده سكرامت نده ويوصله بيرو كده خلق قصه مشوره كده ویا خزه به وتوی او دل ویلا پیر د سی پاوال وته خلاص د پر خپل کور وال وته ویا خزه چې کور تر هغه ویا خزه وتوی ته هی تم نن ته پیر به پیر دې ته وجه د پاوال وته وی بیخ دی وزه غزو ما بیا په د خپل زګ لا سره پی دی په د خپل زګ لا پی دی خبره پوه شو نو په واسه و بشید نه خو لګه دې د پاره ویل چې خزه سړی زبرګی نه چې یې سي نه مني ناشکر شه شیخ وته اوس بهر حال دینو چې دینو دین ناشکر خو دې خلجی د ناشکرۍ پته داسې به سوکې چې اوس ویم چې لاس اوچت کړي دې سوکشته چې هغه ته د ناشکرۍ پته نشته نو بیا به وایي چې ولې په جګړه اړه خو درس ور مې دینه ولې موږ داسې خامخا کې اوس کور کې پته ولګي چاته نو خبره خو حقیقت کې ده ده ناشکر لیکن حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وایي ته پیغمبرې دا معمولی کمال نه ده نبی له صلوات و سلام چ حضرت خدیجه له ټولو نه ډیر زیات نږدې چې د خزنه له چا څخه پټ کېدې شي او هغه ته پاول زلوی دی لا یخزیك الله نه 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 پیغمبر دی دا معمولی خبره نه ده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت ډیر لوی پهلو دی او دا د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ډیر لوی کم دا بالکل دا د وو مسمان د ستوري خبرې کېدې شي دا ډیر لوی عظمت حتی اتت به ورقه بن نوفل اغلی راوشتا چدا د دې د ترزوی او کان امر ان تنصر فی الجاهلیه او د نصرانی شی عیسی شی او کان یكتب الكتاب العبرانی عبرانی ز دکړی او پاکی به نکل او انجیل به لیکه په عبرانی کې وکان شیخا کبیرا قد عم یبدا شوی او شوی مو فقالت له خدیجه یا ابن عمی د ترزوی اسم عم ابن اخی کې د وراره خبره دی ورا هغه ورته ما دا پر اوی دا څه وی فاخبره رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر ما چې رسول دې نبی دې سلام دی او ته وی چې دا څه دا څه چلو شو فقال له ورقه هذا الناموس دا خو د خیر هغه پیغام رسان دی ناموس دا ضد جاسوس دی جاسوس دورانی خبره راوړي او ناموس د خوشاله خبره وړي
دا هغه د خوشحالي خبرې چې راوړي هغه دی چې موسی علیه السلام راغلی و یا لیتنی فیها جذام ارمان چې زه ځوان او تکړه وی لیتنی ان اکون حیا اذ یخرج قومک کاش چې زه په هغه وخت کې ژوندی وی او تکړه وی چې کله به ستا قوم تا د دې کلي نه وباسي فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم او مخرجیهم زما د قوم خلک به ما د کلي نه وباسي قال نعم ويا واو لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به الا عوريا دا ته چې کومه خبره کې دا خبر چې شوکه رسول خلک دشمنی کوي وان يدركني يومك انصرك نصرا مؤزرا او په دغه ورځ ژوند دی من زه به ستا مضبوط ملا ته ودرېږم او ستا د بردست مدد به وکړم ثم لم ينشب ورقه ام توفيا بیا لږ وخت بعد ورقه وفات شو ورقه به مؤمنانو کې شمار دا یو بل روایت ده بخاری روایت یو بل روایت ده عبد الله ابن عباس وی قال علی ابن ابي طالب اول من امن بالله من الناس بعد خدیجه ده خدیجه نه بعد رضی الله تعالی عنها اول نه مؤمن حضرت علی رضی الله تعالی عنه كانت خدیجه بنت خویلد اول من امن بالله ورسوله خدیجه اول ذل په نبی علیہ السلام ایمان راوړ او صدق محمد صلی الله علیه وسلم فيما جاء به او نبی علیہ السلام تصدیق کړو واذره على امره او د نبی علیہ السلام لای مضبوطه کړی و د دین پر معاملات کې فکان لا اسمع من المشرکین شیئا یکره من رد علیه و تکذیب له الا فرج الله به عنه بها چې نبی علیہ السلام د کافرانو نه کوم درد او تکلیف واورېدل نو رابغه او حضرت خدیجه ته به وی نو تثبته ناغه بوله زړه کلک و تصدقه وی به جدا دروغ وی ته رښتیا وی او دا خلک دروغجن دي و تخفف عنه او غم به اسپکو و تهون عليه ما يلقي من قومه او قوم چې وته کوم تکلیف رسول نو دغه ولا تسلی ورکړه او هغه تکلیف به نبی له صلوات و سلام باندې آسان خدیجه رضی الله تعالی عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو ځل وی یا ابن عمي اتستطيع ان تخبرني بصاحبك دا له وګه حدیث ته دا بپرید په دې کې بل حدیث به وایي چې عائشه رضی الله تعالی عنها وی چې قالت ما غيرت على امرأة ما غيرت على خديجة ما لا پيچا دون غيرت نرات لك په خديجة رضي الله تعالى عنها بلا غيرت رات هر کې هغه ما نه د ما د پیدائش نه مخکې وفات شي دا ولي من كثرة ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم اياها وتزوجني بعدها بثلاث سنين پیدائش نه مخکې نه وفات دا زوجیت نه مخکې د دې د مرنا بعد نبی عليه الصلاه والسلام ما سره نکاح کړ نکاح خو مخکی کړي وا او رسالتي بیا رسته شي ولا حضرت عائشه نکاله حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها مدینه مکه معظمه کې شي او رسالتي بیا په مدینه منوره کې شي او امره ربه عز وجل وما رايتها ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها ما لدل يقول نوا حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ما حضرت خدیجه لدل نوا خو نبی له سلام ډیره زیاته یادو وربما ذبح الشاتا کله چې نبی له سره سلام چې ته ګډه بيزا الله لکړه ثم يقطعها اعضاء بیا به ټوکړي ټوکړي کا ثم يبعثها في صداق خديجه بیا به د خديجه دوستانو کرا او داغه د سویلیانو ملګرو کرا لګله فربما قلت له نو ډیر ځله به وته ما وي كأن لم يكن في الدنيا امراه الا خديجه بس په دنیا کې دغه یو خديجه خزه ده بل خزه جرته نشته په دنیا کې صرف یو خديجه خزه ده ايقول ما تبوي انها كانت وكانت اخشوك وكنا اپا شوک وکن انها کانت وکانت اپا شوک وکن وکان لی منها ولدن او زما طول بچی ده حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ نبی اسی تاسو دا ہوا ہے چی یو زوان خضا چی اغا دا سڑی دی رضیات فخن او یو بودھائی خضا چی اغا دا اغا وفات شوی نو دا اغا بودھائی خضا چی اغا وفات شوی دا اغا پا تذکرہ بان شوک اغا موجودہ زوان خضا خپکی چی رجا پا دماغو کی پدی خبر پوئی گئی تاسو اذا رسول الله صلى الله عليه وسلم بزين تسوي انه شداد النبي صلى الله عليه وسلم بيقوشي وي شداد اغي بتذكره خفكي انه فاق وقت بيخلو بند اولي لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم ده حضرت خديجي رضي الله تعالى تذكره بار بار كي ودو نقي جدا ويجي بدنيا دي ملي خزنش تسير وادا خديجينا او بيعو تنبي صلى الله عليه وسلم وي انها كانت وكانت تصي خبر يا مشوك وكان ده بل رواية بشر النبي صلى الله عليه وسلم خديجة قال نعم و ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا عبد الله ابن ابي وفاۃ وی دا غی شاگرد اسماعیل نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت خدیجی دا زیر ور کړه او به من قصب د جواهر او د ملغلر دایمن ورته او بل سو ورته سنو مرته ته اخلي دا ملغلر چې کې بهترین قیمتي کانی د دې
په یو کور باندې په جنت چې د دې نه به یو کور جوړ شوی په جنت کې او لا صخب فيه ولا نصب شور بم پکې نه وي او ستړیوالی بم پکې نه وي او نبی علیہ السلام نما اورېدلی ابو هريره رضی الله تعالی عنه وی اتا جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله جبريل عليه السلام نبی علیہ السلام راغی ورته یا رسول الله هذه خديجه قد اتت معها اناء فيه ادام وطعام نبی علیہ السلام زال لاسته خديجه رضی الله تعالی عنها مشرته بهري جبريل عليه السلام راغی نبی علیہ السلام ته وی خديجه روانه ده او شدی ورسره معها اناء لوخه ورسره ده فيه ادام پائے کې پخړه ترکاری ده پکې او طعام فراق ده پکې او شراب یا د سکلو سوګودي پکې فاذا هي اتتک شکل داراش او تعالی ده فراق راوړي کنه نفقر عليها السلام من ربها ومني نبي او توایا چې الله تعالی سلام وي او جبريل سلام فقر عليها السلام من ربي من ربها ومني جبريل سره دې ده پاره بس دې ده پاره دنیا ته راکوشم چې حضرت خديجه رضی الله تعالی عنها ته بیا وایا چې جبريل دې ده پاره الله را لګلې او چې الله تعالی په خديجه سلام او جبريل په خديجه سلام وبشرها ببيت في الجنه من قصب لا صخب فيه ولا نصب او دا ول دیم نمبر زیره ورکا چې خوشاله شه تعالی په جنت یو کور جوړ شوی دی د بهترین ملغلرو او د بیره بهترین هیرو او جواهرات هشام وی د خپل پلاو روایت کی دا عبد هشام ابن عمر او عائشه رضی الله تعالی قالت استاذنت هاله بنت خويلد هاله د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها خور ده نیوزل دروازه وډه په ول اواز یو السلام علیکم راشم عرفه استیزان خدیجه نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام واورید چې دا خدا سي اواز دی لکه د خدیجه د کور غوندې اواز دی او ماته په کې د خدیجه اواز راځي نو فرطا علی ذالک نو دا سي خبرو پاسې دی لکه سړی چې چا د یاد د وژن ډیر زیات راځي دا څه خبره وشو دا سي اچانک دا سي خبرو غوندې پاسې ویا کې د حضرت خدیجه هغه आवाज او ترایات شو اسیو نام او مانوس आवाज یو اچانک شړی ترایات دا خو لکه د حضرت خدیجه باندې आवाज او دغه وقال اللهم هالا بخدای چې دا خو د خدیجه غفورین لکه مونږ ویو یاره خدای دې خبر دا خپل پلان کې شي خدای سینو نو اللهم هالا خدای دې دروازه کې چې आवाज کو جدا خو حالای د خدیجه غفوری قالت فغرت او غومها لا حضرت خديجه وين ما له صغ غيرت راغ شخت قصر على راس فقلت ما تذكر من عجوز من عجائز قريش فما خيارات قريش وبدي و حمراء الشدقين دا سرسر وخيني ولي دا بلدي فنس بدر دا خبر اور في دا سرسر وخيني ولي وكيف بيجني كلام هلكت في الدهر طخوان ملدا بس طخوان جبت ملشويده قد ابدلك الله خيرا منها تعالى لا غير خير خير رسول دي بس ما دا وي رسول الله صلى الله عليه وسلم خاموش فات بل يا روايات حديث ما غيرت على احد ازواج النبي صلى الله عليه وسلم ما غيرت على خديجه فنور ببيان دون ابو سند على غير حضرت خديجه عائشه وي لك حضرت خديجه تراغلي ولقد هلكت قبل ان يتزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم زمان كان ادريك على مخك ملوى لما كنت اسمعه يذكرها فمخب النبي صلى الله عليه وسلم يا دولة ما بي ان اكون ادركتها او ما نولد لنو دا شو خبر ته وي شوي وما بي ان اكون ادركتها كما ولد لنو شجل شو كدا به نبي صلى الله عليه وسلم لو ما غصور وسط وما ذاك الا لكثره ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم دا مال به غصري رضيات فدي وجرات نبي صلى الله عليه وسلم بدير ياد ولا وقد امره ربه تبارك وتعالى ان يبشرها ببيت في الجنه ودام حضرت عائشه وي ان الله تعالى ورتويلي جبريل ته چې ورشه او دیره دی زیره ورکا او پاره کې دی او کور و ان کان لا یذبح الشات ثم يهديها الى خلائلها نبی له سلام بشي سارو علال کبي زب علال کوا یا چيله مددي دوستانو له بيلي گلا فيتبع بها صدائق خديجه فيهديها لهن فرما فربما قلت له كان لم يكن في الدنيا امراه الا خديجه ما ولك دنیا کې د خديجه نه بغیر بل خزه نشتا ويقول انها كانت وكانت اذا خد اسد اسي وكان وكانني منها ولد او زمان دین اولاد فاغضبته يوما يوزر من نبي عليه السلام بر قصك حضرت خديجه وي ما نبي عليه الصلاه والسلام فزو قصك فقلت ما وي لقد ابلغك الله لقد اعقبك الله من عجوز من عجائز قريش
الله تعالی تعالی د دغه قریش د بوډه په بدل کې درکړی دی او ډېر خېخې خزې در درکړی دی حمراء الشدقین اسرو وخووالا وحلکت في الدهر الاول فخام لدا قالت فتغير وجهه ده نبی علیه السلام مخ بدل شو رنگ بدل شو ما كنت اراه چه داس رنگ بدلی دل ما ده نبی علیه السلام ندلی دلی الا عند نزول الوحی سوا ده دینا چه وحی براسن و نبی علیه السلام رنگ بدلی دل چه خده خبر سو وحی براسن او یا و اذا را مخيله الرادي چې کله نبی اسلام په اسمان کې جوړ جوړ ولید بلز ګرزه وریځ به ولید حتا حين ينظر رحمت هي ام عذاب د دې نه بوت رحمت راځي کې عذاب راځي نو نبی له اسلام به چې غصه کړ نو داسې غصه شو په مخ داسې آثار ښکار شو چې یا د وحی په وخت به داسې آثار راځي یاري او یا به د غصه او یاري آثار به داسې راځي لکه په وریځ به ولید څو ګور کې به باران نشي نو دون سوک د هغه بوډۍ د پاره چې په خام لدا د هغه بوډۍ د پاره سوک به یو خپل ځوان خزي چې هغه ډیره زیاته په فائداري په مخ کې دا چې مشکي دا د دې د پاره د خبره ز بار بار کوم چې لیبه نه ته کویږي چې د مقصد د پاره وایم یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د چا سره مینا کوي نو دا غمینه وجه هغه نه چې یو سړی خزي د پاره خزي سره په سوجا کې مینا دا هغه مینې وجوهات نور دي کار نور وجوهات نه نو دا کار شو کوي دا کار څه کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام او دا څه کوي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره د مینې معیار بل شي او الله تعالی علی حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها باندې سلام دی ګور یو بل روایت کې دا راځي چې څنګه حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها سیرت هم بیانو دا هغه کې بل راشي چرته چې څو ځله رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې جبرئیل علیہ السلام راغله دی وای الله تعالی په عائشه باندې سلام دی ما د جاوید عائشه د نبی له سلام ولې فخر ما د دا بر د درستو یو مقدار ته تو وای الله تعالی ولې فخر په دې جواب ته مخیرا که زما درستو جواب بل الله تعالی خو حنا ونه په قران مجید کې به دیار له آیاتونو دغه په صفایې کرا لګل نو مخې ته دې جواب راغله الله تعالی ولې فخر بیا دې جواب آسان دی د نبی له سلام ولې فخر ذکر د نبی له صلوات والسلام هغه شخو خو الله تعالی تاسو خبره پوری دې دې کې صفه نور خبره پکې نشته ما كنت اراه دا وفي لفظ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا ذكر خديجه احسن الصناعه عليها دير صفته به ولا وكرو فقلت ما تريحني منها وما وتري ما تنخلاسه وقد ابدلك الله خيرا منها قال صلى الله عليه وسلم ما ابدلني الله خيرا منها بيچ دير مي وتا گوسكو چ الله تعالى در داغي به بدل کي داغي نخي خي در کړي دي ويرا ته وي چ ما ابدلني الله خيرا ما الله تعالی دا غی نخی نه درته استاد ځان په بارک دا خیر ته د خدیجه نخی نو ته د خدیجه نخا نه وی دا ما ته دا چا دا خبره بل جان نه کړي ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها کی اره معنا دا ته حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ګمان مکوا دا چې دا کومه غ فطری غیرت ته چې په خزو کې کمی دا غی په وجه یو خبره کوي خدا خبره بیا په خپل ما وتا ته بل شو کنه نقل کی په خپل نه نقل کی اره معنا دا چې کوم د ایمان تقاضا د ناغم نه پټي خپل فطری خبرم کوي په دې ډول خبره خو وایي کوي کنه هغه دوه نګران خبره نه هغه فطری خبره دی پایله کې په فطری کې نور دی هغه موي چې ما دا شو کړم خو دا موي چې نبی رسول الله ته ما بار بار وی چې الله تعالی دا غي نه خیر درکړي راته وی چې دا غي نه خیر نه دی آمنت بی از کفر بی الناس په ما ایمان را وړې او چې کله خلکو نه منل او صدقتنی اذ کذبن الناس او زما تصدیق کړي او چې خلکو دروغجن غنل وواسطني بمالها اذ حرمني الناس او خپل مال اذا ما له خدمت لپاره وقف کړي او چې خلکو زه محروم کړي ورزقني من الله الولد اذ لم يكن لي من غيرها او الله مال دا غنه بشیرا کړی دی بل چا نه بچی نه دی راځي دا د حضرت ام المؤمنین خدیجه رضی الله تعالی عنها مبارک تشکر او اقول قولي هذا واست